د اسلامي امارات لره تک سره کندهار کې د تولیدي کارخونو د فعالیتونو د ډیروالي سره د پلاستیک جوړونې یوې کارخونې فعالیت هم پراخ سوی. د کندهار صنعتي پارک د وچې میوې لپاره د پلاستیک جوړولو دغه کارخونه چې د څه باندې 140,000 امریکایي ډالرو په ارزښت جوړه سوې، مسؤلین یې هرو 10 ساعتونو کې تر 500 کیلوګرامه تولیداتو خبر ورکوي. د یادي کارخونې مسؤلین وایي د اسلامي امارت له راتګ سره د دوی فعالیت وده کړې او هم یې ځوانان په کار بوخت کړي دي. دا په کندهار کې د پلاستیکي کڅوړو د جوړولو کارخونه ده چې د اسلامي امارت له راتګ سره چارې تر بل هر وخت چټکې او ګړندۍ سوې دي. په کندهار کې د امین کریم تولیدي ګروپ عمومي مدیر وایي پر دغه کارخونې څه باندې 140,000 امریکایي ډالر پانګونه کړې چې په وینا ورځني تولیدات 500 کیلوګرامو ته رسیږي. نوموړي زیاته کړه چې په یاده کارخونه کې د وچې میوې او صابون تر څنګ د نورو خوراکي او غیر خوراکي توکو د ساتنې لپاره ځانګړي کڅوړې جوړوي. تقریبا د 140,000 څخه تر 160,000 ډالرو پورې پانګونه شوې ده. دغه د پلاستیک بخش کې انشاءالله چې روزانه مسلسل کار وسي، یعنې کم بنجش رانسي یا د خام موادو یا د برق څخه، نو تقریبا موږ 1500 کیلو تولید لرو. دلته خو قسم قسم پلاستیک موږ تولیدوو چې زیاتره چې دی د وچ میوې دپاره دی چې دا موږ پاکټانو ته وایي چې دا موږ وچه میوه ولیږي یا کشمش یا جوش دي، او په بغل کې د صابون دپاره، د چپسو دپاره، د آیسکریمو دپاره ده، دا ټوله تولیدوو. په ورته وخت کې بیا په یاده کارخونه کې په کار بوخت کسان خوښ دي چې په هیواد کې د امنیت تر څنګ ورته د کار زمینه برابره سوې ده. هغوی د ټولو ملي سوداګرو او صنعتکارانو غوښتنه کوي چې په خپل هیواد کې د پانګونه وکړي او په دې سره د خپلې سوداګرۍ تر څنګ د هیواد لپاره خدمت او خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. زیات خوشحال وي بس په خپل کار سره اختی په خپل هیواد دننه بل هیواد هم ضرورت نشته په خپل هیواد کې کار کوو په خپل کار سره ډېر خوشحاله یو. بس شکر الحمدلله دلته ډېر خوشحاله یم د دې کار زمینه راته پیدا شوې ده او خپلې کورنۍ ورونو ټولو ته الله نه پکا پیدا غوښتنه مې همدا د نورو تجارانو څه دا ده چې دلته موږ ته کندهار ښار یا خپل افغانستان هېواد کې نورې کارخانې فابریکې راته پاله کړي تر څو ځوانان د نورو هېوادو سره وګرځي او د لې خپل کاروبار وکړي او خپلې کورنۍ ته الله نه پکا پیدا کړي. د کندهار صنعتکاران وایي که د کندهار برښنا تر دې له هم قوي او ډیره سي او صنعتي پارک د اړتیا پر اساس برښنا ورکړل سي، راتلونکي کې به د فعاله کارخونه تولیدات ډیر، بندي کارخونې به فعال او همداراز به نور کسان دلته هم پانګونې ته زړه شکري.